बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कंप्यूटर शॉर्ट की पॉडकास्ट په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته د MS Word د A نه واله د زیډه پورې ټول شارټ کی ښیم. بله ویډیو به موږ د MS Excel په شارټ کی باندې جوړو. درېیمه ویډیو به موږ د پاور پوینټ په شارټ کی باندې جوړو ځکه چې د MS Word ځینې داسې شارټ کی دي چې هغه د پاور پوینټ نه بدل دي. په هغه به موږ ځان له ویډیو جوړو. که د دې نه مخکې تاسو ځینې ملګرو چینل سبسکرایب کړی نه چینل سبسکرایب کړئ او بل ګنټې نشان هم پریس کړئ ځکه چې زموږ راروانې کومې ویډیو ښیږو چې هغه تاسو ته په ټیم میلاویږي. شارټ کی طرف ته ځو. کمپیوټر شارټ کی دا پیپر ما تیار کړی که ځینې ملګرو ته پکار وي نو په کامنټس کې خپل نمبر ولیکئ زه به تاسو ته په واتساپ باندې درسند کړم. په دې کې ځینې شارټ کی دي چې هغه اسان دي هغه به موږ داسې کوو. ځینې شارټ کی چې کوم ګران دي هغه به موږ ود اگزامپل کوو چې تاسو پرې ښه پوهیږئ. کوېسچن نمبر 1 ته راځو. کنټرول پلس A زه دا تاسو ته ود اگزامپل ښیم. دې لیکلو دلته زه ودرېدم دې پیج ته رالم کنټرول A چې زه پریس کړم نو ټول لیکل زما سره سلیکټ کیږي. ټیک شو. نو تاسو اوس جواب په اسانۍ سره کتلی شئ. کنټرول پلس A سلیکټډ آل ټیکسټ نو صحیح جواب چې دی هغه B دی. بل کوېسچن نمبر 2 ته راځو. کنټرول پلس B چې موږ پریس کو اوپن آپشن دا هم زه تاسو ته ود اگزامپل ښیم چې تاسو په پوه شئ. دا لیکل کنټرول ما پلس A سلیکټ کړي دی او کنټرول پلس B چې زه پریس کړم نو تاسو وکتل چې لیکل بورډ شو. نو کنټرول پلس B چې دی هغه زموږ سره د بورډ لپاره راځي. نو دا کو آپشن تاسو A ته وګورئ اوپن آپشن غلط دی انسرټ لینک غلط دی بورډ د سلیکټ ټیکس نو صحیح جواب چې دی هغه زموږ سره C دی. بل راځو کوېسچن نمبر 3 ته. کنټرول پلس C دا خو اسان دی ځکه چې دا زموږ سره د کاپي لپاره استعمالیږي. انډو لاست ایکشن غلط پیسټ دا هم غلط دی. ګو ټو سپیسیفیک سیل دا هم غلط دی او ډي چې کوم دی کاپي ټیکس نو دا زموږ سره صحیح جواب چې دی هغه ډي دی. بل راځو کوېسچن نمبر 4 ته. کنټرول پلس D زه تاسو دا ود اگزامپل ښیم. دلته زه ودرېدم فرض کا دلته ما کلیک وکړو کنټرول پلس D زه کلیک کړم نو دا زما ته پوینټ ډایلاګ باکس کولاویږي. ټیک شو. پوینټ کنټرول D ما پریس کو نو پوینټ ډایلاګ باکس کولا شو. په دې کې موږ تاسو د ورډ سایز غټولی شئ 16 ایټالیک انډرلاین هر څه کولی شئ. نو پوینټ ډایلاګ باکس چې دی دا د کنټرول پلس D سره کولاویږي او صحیح انسر چې دی هغه A دی. کنټرول پلس E دا چې دی دا زموږ سره استعمالیږي د سنټر دپاره. که تاسو وګورئ تاسو راشئ دلته دې پیج ته زه رالم او دا ټیب دلته زه لیکل کوم هیډینګ. ټیک شو. دا هیډینګ زه سلیکټ کړم او کنټرول E ما پریس کړو نو تاسو وکتل چې کنټرول E سنټر ته راولي. زه تاسو ته دلته یو دوه نور شارټ کی ښیم. کنټرول E سنټر ته راولي کنټرول L لیفټ سایډ ته راولي او کنټرول A چې کوم دی رایټ سایډ ته راولي. نو کنټرول E زموږ سره استعمالیږي د سنټر دپاره. ټیک لیکل چې کوم دی هغه سنټر ته راولي. بل راځو کوېسچن نمبر 6 ته. کنټرول F موږ د پوینټ دپاره استعمالیږي چې تاسو کله یو ټکی سرچ کوئ یا څه ورډ سرچ کوئ دا هم تاسو ته ود اگزامپل ښیم. کنټرول پلس F چې ما پریس کړم تاسو وکتل چې اوپن پوینټ اینډ ریپلیس آپشن زما سره راغلی. زه په دې کې اوس ګورم که تاسو دلته وګورئ زه پکې دا کین پوینټ کوم. ټیک شو. دلته تاسو ولیکئ کین او نیکسټ پوینټ نیکسټ باندې کلیک کړئ اوکې کړئ. تاسو وکتل چې دلته دا کین آپشن یې زموږ سره راوستو. که دغسې تاسو هر څه آپشن سرچ کوئ نو تاسو لا ورډ سرچ کوئ دلته تاسو لا سرچ کوئ. کنټرول پلس G چې دا زموږ سره د پوینټ اینډ ریپلیس او دا د ګو ټو آپشن لپاره استعمالیږي. نو پوینټ اینډ ریپلیس آپشن نو که صحیح انسر چې دی هغه زموږ سره A دی. کوېسچن نمبر 8. کنټرول پلس H جسټیفای پیراګراف غلط دی. اوپن پرنٹ ډایلاګ باکس غلط دی. ایډیټ د سلیکټډ سیل غلط دی. پوینټ اینډ ریپلیس آپشن ټیک شو دا صحیح دی. کوېسچن نمبر 8 چې دی صحیح انسر D دی. زم دا تاسو ته ود اگزامپل ښیم. کنټرول پلس H چې زه پریس کړم نو دا زموږ سره د ریپلیسینګ لپاره استعمالیږي ځکه د دې کین په ځای زه خان ریپلیس کوم نو په دې باندې ریپلیس آل اوکې تاسو اوس وکتل او اوکې کړئ چې څومره هم زما سره کین آپشن و په هغه باندې د پاسه خان ریپلیس شو. کنټرول پلس H استعمالیږي د ریپلیس لپاره. ایډیټ د سلیکټډ پوینټ اینډ ریپلیس. کوېسچن نمبر 8 صحیح انسر چې دی هغه D دی. کوېسچن نمبر 9. کنټرول پلس I دا د ایټالیک دپاره استعمالیږي. انډرلاین غلط دی. ایټالیک ټیکس صحیح جواب چې دی هغه B دی. کوېسچن نمبر J زموږ استعمالیږي جسټیفاید پیراګراف دپاره.
د جسټیفاید پیراګراف مطلب دا دی چې په دې ډاکومنټس کې مونږ ودرېږو دا تاسو وګورئ نو دا یو طرف نه خو پیراګراف په صحیح لاین باندې اینډ شوی خو دلته وګورئ دا اینډ لاین چې کوم دی دا غلط دی او صحیح نه دی ترتیب کې نو که تاسو کنټرول پلس جے پریس کړئ نو تاسو وکتل چې هغه د لیکلو زموږ سره څنګه اینډینګ او سټارټینګ او اینډینګ بالکل سیم شو نو کنټرول پلس جے دا د جسټیفاید دپاره استعمالیږي اوس تاسو ته انسر فایند کول اسان دي شو کنټرول پلس کې دا د هایپرلینک دپاره استعمالیږي ډیلیټ ورډ غلط دی موو کرسر ټو اینډ غلط دی کریټ هایپرلینک دا د هایپرلینک دپاره استعمالیږي هایپرلینک ویل کېږي دې ته چې موږ د یو لینک جوړ کړو لکه فرض کړه زه دلته راشئ ودرېږئ او د دې خان څخه تاسو یو ایمیج لینک کوئ نو کنټرول پلس کې پریس کړئ او دلته یو ایمیج راولئ اوکې کوئ نو دغه ایمیج به د دې سره لینک شي نو کنټرول پلس کې استعمالیږي د هایپر لینک دپاره کنټرول بل کوېسچن طرف ته ځو کنټرول پلس ایل دا استعمالیږي تاسو وختي وکتل چې سټارټ کیږي رایټینګ فرام لیفټ د لیفټ طرف نه زموږ سره لیکل سټارټ کیږي لکه زه دلته رالم او دلته تاسو ټیک شو زه دلته دا ما انټر کو او دا تاسو کنټرول پلس شو دغه کې نو لیکل به زموږ سره د دې سایډ نه سټارټ کیږي اوس که دا ما سلیکټ کو کنټرول پلس که دا زه پریس کوم کنټرول پلس آر ویم نو دا زما سره لیفټ سایډ طرف ته ځي نو صحیح انسر چې دی هغه زموږ سره بی دی کنټرول پلس ایم ریپیټ لاست ایکشن غلط دی انسرټ د کریکټ د کرنٹ ډیټ غلط دی اینډ د پیراګراف ټیک شو نو صحیح انسر چې دی هغه زموږ سره سی دی کنټرول پلس ان کلوز د ډاکومنټس دا هم غلط دی کریټ نیو پیج نو دا زموږ سره نیو پیج کریټ کوي صحیح انسر چې دی هغه بی دی کنټرول پلس او اوپن د رن وینډو غلط دی اوپن یوټیلیټي منیجر دا هم غلط دی کریټ ا نیو کنټینټ دا هم غلط دی اوپن فایل نو صحیح انسر چې دی هغه زموږ سره ډی دی کنټرول پلس پی دا خو د پرنټ دپاره استعمالیږي اوپن د پرنټ وینډو نو صحیح انسر چې دی هغه ای دی کنټرول پلس کیو دا زه تاسو ته وید اگزامپل ښیم ځکه دا لږ ګران دی ټیک شو دا ما کنټرول ټي دی خوا بوتلم ټیک شو لیکل چې دی هغه ما رایټ طرف ته بوتلم اوس کنټرول کیو چې زه پریس کوم دا واپس راولي لیفټ طرف ته نو کنټرول پلس کیو استعمالیږي چې دا زموږ سره لیکل الاین د ټیکسټ ټو د لیفټ نو صحیح انسر چې دی بی دی تاسو وکتل چې لیکل یې لیفټ طرف ته راوستل کنټرول پلس آر دا زموږ سره استعمالیږي الاین د ټیکسټ ټو رایټ رایټ طرف نه زموږ سره لیکل سټارټ که تاسو کنټرول آر پریس کې غواړئ چې لیکل د رایټ طرف نه شروع کړئ نو کنټرول پلس آی پریس کې تاسو لیکل به د رایټ سایډ نه سټارټ شي بل کوېسچن طرف ته راځو 19 نمبر کنټرول پلس ایس کنټرول پلس ایس زموږ سره استعمالیږي چې موږ خپل پیج سیو کړو نو کلوز وینډو غلط دی یونیورسل هیلپ دا هم غلط دی سویچ بټوین پیج دا هم غلط دی سیو نیو ډاکومنټس نو صحیح جواب چې دی هغه ډی دی کنټرول پلس ټي او دا هم زه تاسو ته وید اگزامپل ښیم زه لاړم دا لیکل ما سلیکټ کړو چې کنټرول ټي پریس کړئ نو تاسو وکتل چې اولنی لاین پاتې شي او دا لاندې چې کوم پیراګراف دی نو دا بوځي رایټ طرف ته نو هینګینګ اینډ دې ته ویل کېږي او صحیح جواب چې دی نو هغه ایک دی او صحیح جواب چې دی هغه ای دی کنټرول پلس یو چې موږ پریس کړو نو دا استعمالیږي پاونډ اپشن نه انډرلاین ټیکس نو صحیح جواب چې دی هغه بی دی زموږ سره زه تاسو ته هم وید اگزامپل ښیم په دې لیکلو زه ودرېږم کنټرول پلس یو چې تاسو پریس کړئ نو تاسو وکتل چې څومره هم ټیکس نو هغه لاندې یو لاین ورکړو دې ته انډرلاین ویلی کېږي ټیک شو نو کنټرول پلس یو چې دی دا د انډرلاین دپاره استعمالیږي او صحیح جواب چې دی هغه بی دی کنټرول پلس وی دا زموږ سره عام طور د پیسټ دپاره استعمالیږي پیسټ کاپي ټیکسټ نو صحیح جواب چې دی هغه ای دی کنټرول او ډبلیو چې موږ پریس کړو نو دا هم زه تاسو ته وید اگزامپل ښیم کنټرول ډبلیو چې موږ پریس کړو نو دا زموږ سره کرنټ وینډو چې دا کلوز کوي نو کنټرول خو دا زه فلحال نه کلوز کوم نو دا ما کینسل کو کنټرول او ډبلیو نه موږ کلوز کرنټ وینډو نو صحیح جواب چې دی هغه ای دی او 24 نمبر کوېسچن نمبر 24 کنټرول پلس ایکس برینګ اپ سرچ باکس غلط کټ سلیکټ ټیکسټ نو تاسو کتل چې صحیح جواب چې دی هغه زموږ سره بی دی کنټرول ایکس د کټ دپاره استعمالیږي کنټرول سی د کاپي دپاره استعمالیږي کنټرول واي چې دا زموږ سره استعمالیږي ریډو د لاست اپشن دا زموږ سره د ریډو دپاره استعمالیږي کنټرول پلس زیډ کنټرول پلس زیډ زموږ سره استعمالیږي د انډو دپاره لکه وید ځان تاسو ته وید اگزامپل ښیم ما په دا ټول سلیکټ ډیلیټ کړم چې کنټرول زیډ وم
دا واپس زما سره چې کنټرول وای پریس کې واپس ختمیږي. نو کنټرول زیډ د انډو لپاره استعمالیږي او کنټرول زیډ چې کوم د انډو لپاره او کنټرول وای د ریډو لپاره استعمالیږي. نو ان شاء الله بل ویډیو کې به زه تاسو ته د ام اس ایکسل ټول شارټ کی خم وسم که تاسو ته په دې شارټ کی کې څه مسله یا په نه پیږي نو تاسو خپل مسله په کمنټس کې ولیکئ، ان شاء الله هغه به تاسو حل کوم. او دا ویډیو د مرګرو سره شیر کړئ ځکه چې عام طور په ډیرو ټیسټونو کې د دې نه خامخا شارټ کیز راځي. نو دا تاسو د خپل ټول مرګرو سره شیر کړئ، ان شاء الله د بل ویډیو پورې ملاویږو. د الله په امان.